د ستورتي والا ډیر زیات مشهور وي چې مونږ نه د جناب حافظ صاحب حنفیار صاحب باره کې پوښتنه وکړه. خوشاله او په خندا بزم پتی سردر علی سرازا زما الحمدلله وی سره ډیر د ولکوالی نه تعلق او ډیر قریبی تعلق زما او دا وی او بیا سو وخت دا سرالو چې دا وی د کور په بنا باندې د کور د ضرورت په بنا باندې او وی د دې مهتر غونډې نه کړه وی وړل او سدودری کال زما او دا په منس کې پیراق یې نه جدای تیر شي و پس دا غینه با چې وی بیا خپل کلی آبا جداد چې کوم کلی او دا وی اغه ته کړه راوړل هغې نه بعد بیا زما دا رابطه او ملګرتیا قایمه او دایمه وه. خو لیکن وخت داسې رالو چې بیا هغوی توبې کندراتو ته کډه ویوړله او د هغې نه وروستو زما دا هیله په جامع زکریا انعام کلي کې وشوه او د هغوی زیولولو کې وشوله. دغه وخت کې د هغوی چې څومره تعلقاتو ما سره په موبایل او داسې تګ راتګ پروګرامونو کې به مونږ یو کېدو او یو بل سره ګپ شپ او هغه ملګرتیا قایمه وه. لیکن پس دا غی نه بعد بیا د د مفتی صاحب سره تعلق جوړ شو چونکه تاسو دا تاسو کو چې د دوی دا تعلق د مفتی صاحب سره د کم ځای کم وخت نه دی او د کم ځای نه شروع شو نو تقریبا دا په دې تغبه پزلیبات کې یو پروګرام او په هغه کې هغه د مفتی صاحب بیان او د صاحب نات خوانی و نو د الله جل شانه صاحب ته ډیر بهترین आवाज ورکړو ډیر خوش आवाज او دا الله د پیغمبر صفات خوانی به په کوله دا الله صفات او بڑائی به په بیانوله نو اغه نه بعد مفتی سرداری سے بوتویل کستا خو خې ته مون سره پروگرام ته بل پروگرام ته لاړ شه نو پس دا اغه نه بعد بیا مفتی صاحب سره اوی او خطل او بل پروگرام ته لاړ به تقریبا د مفتی صاحب سره د یو هفته سفر وکړو. پس دا اغه سفر نه بعد چې دا کم کلی ترالو نو بیا وت والد سره هم ډیر غوسه به اجازه ته تل هو چونکه والد سے بھی اغه وخت کې دا پویونو چې دا مفتی صاحب بوتل کې دا خپل ته لګه چې بیا پویو شو چې دا مفتی صاحب بوتل او نو بیا والد سے مطمئن شي زه یو ډیر لوی عالم ځان سره بوتل دا غي نه بعد بیا د مفتی صاحب د تعلق جوړ شو نو که زما د مفتی صاحب سره تعلق جوړ شو دا غوي سره رابطه دا غوي د خاندان حسن بھائی یتیب بھائی د دې ټول سره زما کوم ربط ته نو دا د مفتی صاحب نو بلکې دا د صہیب وجه د صہیب وجه صہیب ما ته یو ځای کې دعوت را کوي مفتی صاحب راځي او دواړه ورځو مالټیک ته نو صہیب او زه لاړو هلته پروګرام کې هغوی سره کېناستو خبرې اترې مو کړې تعارف مو سره خپلو کړو. پس د هغې نه بعد بیا مفتی صاحب الحمدلله زموږ ځای ته درې څلور پېرې دمې له راغلي ګپ شپ له راغلي بیانونه له موږ راغوښتي وو خو د دې صہیب دومره سخته ملګرتیا د مفتی صاحب سره دومره قریب شو چې بیا به د مفتی صاحب دایری بلکې د مفتی صاحب پرسنلي کالونه د مفتی صاحب موبایل بم صہیب یوز کړو دومره تعلقات او صہیب کې داسې خپل ټیلنټ داسې ډېر و چې هغه که ته به چا یو لس دولس خبرې سیوام وکړې درې څلور خبرې به هغه بالکل وړلې د ملګرو بلکې دا عام مسلمانانو به مړلې د عام انسانیت خبرې به مړلې هغه کې الله جل شانه ډېر لوی عاجزي ښیې وه. مخکې مرضو کې زموږ یو ملګري پوسټ وکړو او ویل ډېر ملګري دي وویل د صہیب دا کمې نه پوره کېږي نو مونږ هم بعض ټیم ډېر زیات بې سوره شو بیګام یو پوسټ ما کتو د یو ملګري زیشان بھائی ویل چې مفتی صاحب راته ډېر یاد شوی دی او ژړلې نو دا ټول دا چې یادېږي دا د الله جل شانه دوستانو الله جل شانه ځان ته ځکه بوتله ځکه به دنیا کې ډېر مختصر وخت تیر کو او دې صہیب چې کوم ارزو او تمنا وه دا بیګام او له بیګا یو نات اورېدو ویل ته خوري او علمان به وي مزي به وي نه د صہیب نو الله جل شانه نه چې هغه کوم سوالونه کړو الله جل شانه هغه یو په یو قبول کو دا یو چې مفتی سردار علی صاحب سره به جنت تزم نو هغه سوالم الله جل شانه قبول کو او که تاسو به هغه نظم کې یو پوینټ اوریدلې نو هغه نظم کې بل یو پوینټ دا وي وي دا شپش ول او ګدا یا الله خدا یا زر راولي سبا نو که تاسو سوچ کړئ چې هغه د مازیګری وفات شو مازیګری مونځ باندې دا وی والد صاحب په هسپتال کې وو او زه الله جان هاشمی صاحب ته پوسټ لته او چې څنګه دوی دعا وکړه نو د هسپتال کس رالو ویل چې صہیب شهید شو او د هغه روح پرواز وکړو د دې دنیا نه نو پس د هغې نه بعد د هغه وفات شو د وفات نه بعد بیا هغوی مونږ راوستل چې په لاره کې بیا ما ته والد صاحب رنګ وکړو دو درې ورځې ورسره ما هسپتال کې هم تیرې کړې وې. بس بیا والد صاحب ویل چې تاسو راځئ مو لاره کې ودرېږئ زه به درځم
والد صاحب ما ته دومره اقرار وکړو، دومره مینه محبت را سره وکړو، او دومره ډیر لوی مقام په هغه وخت راکړو. ما ته ویل چې لکه دا ستا ډیر قریبي دوست و، ډیره ښکلې ملګرتیا دې ورسره تېره کړې، او ما به تاسو ته ډیرې خبرې هم کولې، ډیر رد بد به مې هم درته ویل، خو لیکن تاسو به بیا هم هغه خپله جدایي نه راوستله، خپله ملګرتیا به هم نه پرېښوده. نو ما ته ویل چې اوسه پورې دې ورسره مینه محبت و وفا، راشه په دې اخري وخت کې هم ورسره مینه محبت وکړه، دا کپړې ورته په خپل لاس بدلې کړه. دغه دغه سوچ و، او اوس هم قسم په الله هغې چې موږ له کومه مینه راکوي، د صحیب نه زیاته مینه موږ له هغه والد صاحب راکوي. ټیم په ټیم موږ نه تپوس کوي تا، او نصیحت راته کوي. تاسو ما ته هغه شان ښکاري لکه څنګه چې ما ته صحیب دی. بیګام چې تلو په سفر و، والد صاحب بیګا تلو کراچۍ ته، اومې ما سره په دې واټساپ رابطه کړې وه، او دی راته ویل او اوسه پورې به موږ د هغه کیس کې هم دوه درې پیرې د هغه د سیړه تللي وو، د صحیب دی سیړه والد صاحب سره. نو ما ته بیګا وویل چې د هغې کیس چې کوم دی هغې روان دی، او زمونږ د سیړه هغه سړی معاف شوی دی. اوس د حکومت سره دا معامله شروع ده، چې کوم کس د هغوی سره حادثه کړې وه. بس دا د هغه یو مختصر کلیپ و. بیا واده هم تقریبا اووه میاشتې شوې وې د دې وفات نه مخکې، شپږ اووه میاشتې به د هغه د واده شوې وې. ناوې بیبي ته پاتې شوه. الله جل شانهو دې ټولو ته صبر جمیل ورکړي، او الله جل شانهو دې هغوی هغه جان ښایسته کړي او د رحمتونو دې کړي. بس دغه د هغوی مختصر واقعه زندگی وه.